چی تاول جانانا در نظم نما بسوی نخل ببی اختیار جریدم نما بچوی دنیا تا دا سودان سر راتم نما بچوی دنیا تا دا سودان سر راتم نما بچوی او تال دا دنیا سر درتم نما بچوی او مشردان نا چی دا خبری دا کودو سرے نوم دا نا چی دا خبری دا کودو سرے نوم خو جانانا دا شیب تا سوٹو لتا ڈالی دا نا چی دا خبری دا کودو سرے نوم خو جانانا زا چی تا تا ودردم نما بچوی دانشا خاموشی زما دا وز خبر ندا دانشا خاموشی زما دا وز خبر نوا خو ٹوٹی ٹوٹی لزان بی لیدم نما بچوی دا آگر نا سم یوسو بندو نوی مگر چی دا تا سوڑی شیر تا وردل ہے تا سبتان نمی خدا مکل چی دا پلازا شروع کی دا باغ وقت کی ددی نظم ما یو ددری بندو نوی کی دا پلازا سر تا ورسی دا بدا گی نظم زما گا نامام سر تا ورسی دا سر تا خصوصی جازا دا گر نظم دا چیزا با نری ہونے کی گا زبا زبا نری ہونے کی گم چار چاپیر لیونی دی او زماور پکی جون دے دمرا دیر زانزانی دے چی دا وقت دا لیونی ہم دخپل زان پا حد کی ہوسی دخپل زان تر حد پائی پری دمرا دوی جہان کی یک تنہا چی زو سی گم زبا نری ہونے کی گم زبا نری ہونے کی گم چی خر ٹیک ٹاک مسلمانی ما اپیو بک ایرانی دمرا دیر دا فرقینی دا مولیانو دا فرقینی ہر ملاقہ کی دا آوائی چی زمان دا پیر قطیب دا زبا کم پسی روان سن چی پیو دو نکو ہی گم زبا نلی ہونے کی گم زبا نلی ہونے کی گم چی درون فقیر کا چکول دا داسی غلے غلے ناسی ملک سپیچی ویچی چھوٹا دا قصاب پا دیخانا کی زبا نلی ہونے کی گم چی درون فقیر کا چکول دا داسی غلے غلے ناسی ملک سپیچی ویچی چھوٹا دا قصاب پا دیخانا کی چی کچکول دا روپے راشی د کچکول نه را خطا شي زه لاس کم را گیری به زر جیب کی خوندی کم کله کله گورم شاتا خو به اکثر گورم ملا ته بیا د خدای شکر ادا کم وای خش ونن خو وشو دروازه و ادب کو رش و خو تشبیه چی کله څملم دغه غم را سره مل شي دا دړون فقیر نغلا و هس نه را نه لاس پری کی بیا به خود سنگ وازو مزه دړون فقیر کچکول ته زدا سوچ کوم یریګم زبنه لري ونه کیګم زبا نلی ونے کی کم چی دشمن دری سفر کی دا سہنا پا غیق کے پروت تی فلمی وچھا دا دا لار و نم نشان ور پا کی نشتا دم رتا گیا یمی آران تو چی دا خبر لبین حمس کم خو مرائی دا غیر لئی او پنور بدن کی وین ما تا پتا دا چی نشتا دا خونخار ما رپا خوان کی منگوٹے دا بو پروت تی چاس کے چاس کے پا مور کو پا مزم مزد سا چی گی او زمان تن دا زیادی گی چاس کے پا مور کو پا مزم مزد سا چی گی او زمان تن دا زیادی گی د سر په بدل دي چې ور زمن نو مړ کېږم نه ور تلی شم نه صبرېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې واړه ګلا قتلېږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي صرف په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د وړو غوښې ټولومه د یو لاس وي د بل خوري د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تباشو د سړو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم ستا په لاس کې سور قلم دی او زما تاریخ بلی کې دغه ټول تاریخ پر هر دی وینې وینې مارګې مارګې زه په خپل پر هر کې پروت یم صرف دا زما ګناه ده چې پښتون یم غیرتي یم او بچی د ابدالي یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نه لیونی کېږم نه زموږ تیره لنډو مې درې بندونه یم چې زه به نه لیونی کېږم د زبا نلی ہونے کی گم چی دا لاس و خپو نے گیریم پا لاسو کی حد پیڑی دی او پا خپو کی زولنی دی پا اظہار میں پا بندی دا پا گفتار میں پا بندی دا چن سوائیم کافر کی گم چی نرم خرابی گم نا چی ورس پا ورس جڑی گم زبا جون پسی گڑی گم زبا نلی ہونے کی گم زبا نلی ہونے کی گم دا سکرار پا لار تک دے لپ لپ زہر زہر دا ہر چا لسون ڈک تی ما پا لاسو کی نیولی دوارا تا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولې دا زما لاسونه ډک دي د انسان پر وینو ګران نه د انسان لاسونه رنگ دي د ارمان پر وینو ګران نه د انسان لاسونه رنگ دي د حیوان پر وینو ګران د انسان لاسونه رنگ دي او زما او ستا پر وینو د اسمان لاسونه رنگ دي هر اتل پس جانان ناروا پر په ګنده دا ګور ما پس روان نن سبا پر په ګنده دا باسي وای دا کافر دي باسي وای مسلمان دي باسي وای دا ملحد دي باسي وای خوګ
انسان دی دل سر دی او جانان دی باسی وای دای کلی باسی وای دای اوپر باسی وای دا روح دی باسی وای دای پیادی بس پټول خلق لگی ادی بیا با نور خلق پیدا شی بیا با نور تور نراوی بیا با تور خلق پیدا شی بیا با تور تور نراوی بیا با سپور خلق پیدا شی بیا با سپور تور نراوی ما با ناسی رنگ کی بیش کی چی بیخی با زمانه وی بی گناه با گناهگاری ما با کلی گناه نوی تم دتوی سر لگیای تم دتوی سر سلائی تم دتوی سر گویای تی وای زخب ریگم زبا نلی ہونے کی گم اخیرے بندے مسلمسا خان چی عبداللہ کا کتر ڈالے چی زبا نلی ہونے کی گم دا نامے دا پار لکو دا جامے دا پار لکو دا پختو پا مرے غلی دا شمدو پا مرے غلی زل تاسن نی بیزار تس ماسن نی بیزار زبا تا باندی بد لگم تا پا ما باندی بد لگی زب کلریم او کبریم دا پر زان سر پشریم زکا دمر در پا دریم د حساب نہ موباسی د کتاب نہ موباسی قسم په بلیو رکھیمو د نصاب نہ موباسی توم کو وزوم کو وتوم غلی زوم غلی ستا بل سم مفادات دی زما بل سم مفادات دی او زما او ستا په شر کې د چا بل سم مفادات دی دانش حق و هیم چې یو کې غم نو رکی غم بڑے تم قیمت خرسی غم زو نه دیونه کې ډیر ډیر مګر